په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته شو کوم چې تاسو به د پی ډي اف کوم ډاکومنټ چې دی تاسو به دا ورډ ډاکومنټ ته څنګه چینج کوئ. دا زما سره ډیسکټاپ باندې پی ډي اف فایل و ما اوپن کو. اوس دې کې کوم ټیکسټ چې تاسو ښکاري دا ما سلیکټ کو. لکه په دې کې زه ایډیټینګ نشم کولی. دا موږ ایډیټیبل ډاکومنټ ته څنګه چینج کوو. دې ډېره اسانه طریقه ده. ټول ناول به یو براوزر اوپن کړئ. ما کروم اوپن کو او سرچ بار ته ولاړ شئ. په سرچ بار کې به ولیکئ iLovePDF. کله تاسو ولیکئ iLovePDF نو بیا تاسو په انټر باندې پریس کړئ. د کوم اوله ویب سایټ چې تاسو سره راغی iLovePDF نو تاسو په دې باندې کلیک کړئ. کله تاسو په دې اولی ویب سایټ باندې کلیک کړئ په دې کې تاسو ته مختلف اپشن شو کوي. مرج PDF، سپلیټ PDF، کمپریس PDF او PDF to Word، PDF to PowerPoint. تاسو به سلیکټ کړئ PDF to Word. تاسو ته دا د دې چې کوم ډیټیلز دي نو دا شو کوي. تاسو به PDF to Word باندې کلیک کړئ. دلته به سلیکټ PDF فایل دې باندې به کلیک کړئ. ما سره په ډیسکټاپ باندې د PDF فایل دی نو د ډیسکټاپ ته رالم او دلته ما فاینانشل اکاونټینګ کوم PDF چې دی دا ما سلیکټ کو. په اوپن باندې مې کلیک کو. اوس دا دلته راغی نو اوس په تاسو د رایټ سایډ ته چې دا کوم تاسو ته ښکاري کنورټ ټو ورډ په دې باندې به کلیک کړئ. کنورټینګ PDF ټو ورډ تاسو ته شو کوي. اوس ډاونلوډ ورډ تاسو ته شو کوي باره چې your PDF has been converted to an editable Word document. لاندې په ډاونلوډ ورډ باندې کلیک کړئ. تاسو په ډاونلوډ ورډ باندې کلیک کړئ بیا په ډراپ ډاون کلیک کړئ او دا ډاونلوډ چې کوم دی نو دې له ډبل کلیک ورکړئ. ډریګ به کړئ او وینډو ډي شارټکټ به پریس کړئ. تاسو په ډایرکټ ډیسکټاپ ته راشئ او دلته به اتوماتیکلی تاسو اوس پیسټ کړئ. دا به اوپن کوم تاسو ته. اوس دلته تاسو ته شو کوي کوم ډاکومنټ چې و هغه د PDF نه ورډ ته چینج شوی دی. اوس دلته په انیبل ایډیټینګ باندې وکلیک کړئ. تاسو په دې کې څه ایډیټینګ کوئ نو هغه کې تاسو شی کولی. داسې نور ویډیوګان لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو مو خوښه شوي نو دا لایک او شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ.